دې پورې غره لمنه کې سپین کور دا د خټو لوی محل شاوخوا د څېړۍ ونې یو حسین غوندې منظر د دې کور د بم په سر هغه یوه بوه ولاړه سور کمیس سپینه یې غاړه تورې غټې غټې سترګې او لیشې لیشې باڼه نرۍ پوزه نرۍ وریځې او اوږده اوږده زلفان ګرده زنه سپین غاښونه سرې سرې شونډې د انار اننګي سره د غوټۍ په لاسونو کې یو بل ته وې خبرې د یو بل څخه د لرې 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 زما ټولې خاطرې د ژوند غمګینې یا رنګینې د سړي چینې د پاسه هغه شنه شنه چینارونه هغه مستې مستې پیغلې لکه زاڼې په ګودر د خندا مسکا د مینې یو ماحول د منګیو د بنګړیو شور ماشور له دې لرې لرې کلیو خاپیرۍ به ټولې راغلې په ګودر به حسن خور شو زما ټولې خاطرې د ژوند غمګینې یا رنګینې د وطن د دنګو غرونو په سرونو د سرګړیو نه د شخ شخ اوازونه صادق خان شپونکي را یاد شو د غره ډډه کې به ناستو څه خوږه خوږه شپېلۍ یې غږوله د زرکانو اوازونه د مستیو د بابو غمیندارونه زما ټولې خاطرې د ژوند غمګینې یا رنګینې په وطن به تیارې راغلې د ماښام ډوډۍ به وخوړله ټول مشران کشران به شول لویې حجرې ته شلم خان کاکا به راغی د حجرې کونج به یې ونیو د ادم او درخانۍ کیسه شروع شوه ټول به غلي ورته ناستو فکر وړي غم ځپلي زما ټولې خاطرې د ژوند غمګینې یا رنګینې اوس چې ګورم هغه پورې په لمنه کې سپین کور هر خوا ړنګ ړنګ دیوالونه لیلا هم لیکلي تلې په ښارونو کې ژوند دی کور وران شوی زړه وران شوی زما ټولې خاطرې د ژوند غمګینې یا رنګینې هغه پورې ګودر نشته چینارونه سوي سوي په بارودو هغه مستې مستې پیغلې چرته لاړې هغه شور د بنګړو څه شو رنګینۍ د ګودر نشته خړ سیسړ د اوبو وینم ګودر وران دی نظر وران دی زما ټولې خاطرې د ژوند غمګینې یا رنګینې د وطن د دنګو غرونو په سرونو هر خوا تور ذهن خواره دي نه شپېلۍ شته نه شپونکی نه د زرکو کتارونه مستې مستې ببوغۍ که غر وران دی سیکر وران دی زما ټولې خاطرې د ژوند غمګینې یا رنګینې هر یو کلي ته چې ګورم لوټې لوټې وطن وینم ګلدارې په وینو سرې دي شلم خان کاکا هم رکتې کیسې روایات ختم د حجرې یاران هم نشته حجرې ورانې کلي وران دي زما ټولې خاطرې د ژوند غمګینې او رنګینې زما ړنګ وزیرستان